दस्ते कमाल दे परुण वरक्षाप तचे तिक्के दुन्दर आवलेव उस पुईश्मा दबाबत टिक्षिरे गाडे गात दुन्दर बले न मिला दीगे ए, दादा सरा तमी अपने हुआ लिकोरे दागार इस्ता दे नेम सर नुवल इस्ता दे सर नुब्याख बता सरा दे कागजुन मोजुद है बिल्कुल تاسو کې تاسو کول والا زه تاسو په تندیر راغلی د خپلې جواب یې پوه شوې دا غاړي زمين د ورکشاپ نه راغلې دي پوه شوې که پوه نشوې څه نه غلې راته ګورې وایا وایا دا ګاډې څه مخپل دي نه مړې راکه دا چا بیا نه ګاډې زما دي ای سبا یو خو دې غلا کړې بل را باندې سترګې وباسي ترام
ولی بنه منی سره دیجه مالک ایما او د مالکانو خبره نوکر ضرور منی رازه را پسې زر رازه عجیبه روبونه چې یا استاد څومره په مینه درته نارې وهي کاش مالای نارې کړې وی یا تا خو ما په جذباتو بو واړولې وایه خو چې سوی لرې نه وایه ته یو خبرې ته پوسته نه کوم ته زما د نرور واده ولې نه کوې د هغې واده سره ستاسو مطلب دی ایسباد د دې مطلب دا دی چې ته ما اوسه پورې د خپل ځانه جدا ګڼې خو یو خبره ده د هغې چنغول ډېر ښایسته دی تاسه وایې او اوس مې هغه سره په خپلو سترګو باندې ګاړې کتلې وه ورشاد نه زه راغلي لالا ور خو تالو ها تا ته به ګاونډیانو ویلي چې چابي هغوی سره ده کوم ځای نه رالې چېرته چې تللی وو چېرته تللی وي چېرته نه چې راغم تا د معصومیت په سپین څادر باندې د بې حیایي تور داغ لګولې دی شنو دوکه دې ورکړې ده خپل ورونو ته دا خپل مور پلار رو دی ناکرارا کړی دی که نن مور هم چمدی وه نو هغې به هم ستا دا حرکت نه هم برداشت کړی مور به په دې حرکت باندې زه ضرور والې خو دومره نه څومره چې ته مور جوړ شوې نو د مور سره هم پیدا کړه چې هر وخت د دولت د خوشحالۍ دپاره کوګل ته نه درسېږي دا رښتیا دي ما تعالی دروغ ویلی دی خو دا هم رښتیا دي چې ستا خور په خپلې سپینې لمن باندې داغ نه دی لګولې هغې صرف جاني سره د مینې کولو جرم کړی دی فقط اوس هم ما مجرمه ګڼې لالا نو بیا راځه په خپلو لاسونو مې وژنه شانو ته به د خپل مرګ ارمان نه وي لالا ارمان به وي نو ته دې خبرې چې ته د مور نه روغ جوړ شوې ما پرې خو هغې کریمېټ کوم چې تا ما سره د بابا او د مور په قبر باندې کړی وو نشنو بابر وی قلم هغه کریمېټ ختم نه کړي قلم ختم نه کړي څوک یې ته ځوانه او دلته څنګه راغلې یو بېوسه رور چې د خور د مینې اګریمنټ دلته راورسولو خو دومره هم بېوسه نه یم د خپل عزت حفاظت نشم کولی وایه د شانو سره میلاړېدل بندېدی و که نه ته خو د یو ځل خبره کوې هغې سره زه ټول عمر میلاړې بند کړه که نن نه بس ستا د هغې سره د میلاړېدو کوشش وکړو نو زه به ستا وینې وڅکم افسوس خبره دا ده ځوانه چې ته دلته کې مېلمه راغلې ما خپل مړ شوي ورور سره د شانو د واده لوز نه وی کړی تا خو زه یو څه پیړې ووهلم ما به ته سل څه پیړې وهلې زه مجبور یم که دا خبره ده نو راځه ما سره غاړې وځه ما خو ستا زبېخ کولو ته واقعي زموږ د اوښې جوړېدو قابل بیا سې دې رانه دومره درنه څپې وته مواله یاد وی او که یاد نه وی خو ما ته یاد دی بهشت خانه ته بهشت خان ما تا ته ویلیو که نه چې هر کله ستا په ژوند کې مینه پیدا شوه نو زه به تا نه ضرور شکوم زه هغه لاسونه هم پرې کوم کوم چې زما د لارې دیوال جوړېږي هغه ورځې خو ته رانه پولیس خلاص کړې دهشت خانه نن تا زمانه هیڅ څوک نشي خلاصولی
نن بزستا خبر هم دلتك او پدیز بگه کی جوڑو ما مرگ کرخا خود زما پلاس کے نشتا اس دا مزور پیدا او خپل اصل اوقات تراشا سمت لب دستا تم را سادا مجھوڑے گا اس خستا پنزوارا گوتے پغوڑو کی دی دکا چه اس دا پکور کی او دسرو زورو مرغای زوال شوا دشت خانو چلے بابا ما دا غینوم واغستو نو پا ما دسترگ رو بیستی او که جانی سر طولت پا پتو کی گردی نو آغا دسترگ نو چتی تا دا کم دی انصاف دی جانی تم جانی تا تپوس دمانا مکوا پل کور تلاش اخپل خور نا تپوس کا جانو تچل دی لالا تم را چگه ولی وخی تا غیرتمند و کشتای چه پڑو بیدوشی نو غیرتمند پخپل رو باسی آخر خبر صدا پتا خون لگی تا خپل رور پتندی دیده بیر غیرتی دور که اومگا و تپوس که چه سوشو تا خاندان عزت خار و سر خار که و تپوس که چه سجلو چو پخپل مرشی پلار پیزت دخل کو گوتی و چده و تپوس که چه سوشو اوست دین مخ کے جب بے غیرتی دا غیرت پا مرے بانے کتے کی دی ضرور آئے جاگا جانی چوک دے چاچے دا شریف و غیرت داواز وار کر دے جانی ماستا سو دے اجازت نہ بگیا تخبر جن مرگر چھوڑو لو چرم کرے دے جانو جانو تا دا سزا وار کولو نمخ کے دامے رو لالا یہ تا حضرت دے مور جوڑا کری او تا دنیا یو مورم اخبر لور اخبر استرگ مخد قتل کی دو بالی نیچی کتے تا دنیا یو پلار اخبر لور تا تا اخبر وحواد کل اجاد نشی ور کلے کچر زما پلار بے غیرتو نو بیاو شریف ام بے غیرت جوڑی گیا دل تا با وقت دے رہی زمون دا پلار دا غیرت کا سمون خدا خار تو خلق خوری لانا نو بیا کتا دا غوی ندا سمرو مینو استا سمرو احترام کئی تکور نپار پا قدم کی خدو کئی زتی را کماتا شنو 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 دادا سوگت شنو دادی سوگت نا پلو خبوتا سنساور کلالا مشرنا دمیو کلا شانو شانو بکور نبار دنو اسی اسی نو نو سما چنا سب اسی شانو شانو غیرت چوڑ تسلک ساتھ پارا زد اپنا دا روڑ چوڑے دو بانے مجبور کم خورتی تھامت لکھنے دے بچے چھتا مانا جدا کے دو خبری شورو کا لالا چوری پوبل دادا خوشانا دا پارا اخبلا ملاوی کی جانی سرا اخبلا کیا سر ملاوی گی یو ادا پتا خون لئی کنا اخر زخم ستا سکی گما اس خدا سے اخکاری جولی چی زمان خوبونو پورا کے دو وقت رالو شکر دے خدا
اگریمنٹ کرے دا اگر اگریمنٹ نمخ کے زار اسے سوچ کولے نشما ایسا بات اخیر رالی کنا پسا ملارا والی یہ سورہ سے کو زمان دا خور دا وادو بندو بستوشی